دوی د پاکستان د لارې او افغانستان ته داخليږي او د پاکستان د فضائي حریم څخه استفاده کوي. د ملي دفاع سرپرست وزیر مولا محمد یعقوب مجاهد له هغه څرګندونو وروسته چې ډرون الوتکه د پاکستان له خاورې راځي له خبرګونونو سره مخ دي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په یو اعلامیه کې ویلي له شواهدو پرته د افغانستان د دفاع وزیر دا تورونه غیر مسؤلانه دي. د اعلامیه کې لیکل شوی چې دا له ډیپلوماټیک اصول سره په تضاد کې خبرې دي او د خواشینۍ وړ خبره ده. کله مو چې په دې تړاو کابل کې د پاکستان سفیر و پوښته، هغه هم د خپل حکومت له وروستي دریځ ننګه وکړه. And since Ministry of Foreign Affairs has already issued a statement, لکه څنګه چې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویل شوې دي، موږ په دې باور یو چې د پاکستان خاوره به د بل هیواد پر ضد نه کارول کیږي او که چیرې د افغانستان د حکومت لخوا موږ ته جزئیات راکول کیږي، موږ چمتو یو چې د ډیپلوماټیک چینل له لارې یې تعقیب کړو. اخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو رویټرز ته ویلي چې د پاکستان خاوره د افغانستان د هوایي حریم پر ضد نه کارول کیږي او د مولوي یعقوب مجاهد له څرګندونو وروسته به هم یو ځل بیا پلټنه وکړي چې دا موضوع څومره رښتیا ده. خو کارپوهان وایي کابل لپاره د پاکستان دا وضاحت د منلو وړ نه دی. که موږ تاسو د افغانستان جغرافیایي قلمرو وګورو، نو هیڅ امکان نه لري چې د ایران له لارې څخه امریکایي ډرون په کابل کې عملیات وکړي. د مرکزی آسیا لارې نشي کولای، د چین لارې نشي کولای. یوازینی لار چې پاته ده هغه د پاکستان فضایي قلمرو ده چې په افغانستان کې هوایي عملیات ورباندې کیدای شي، او پرته له شک څخه امریکایي ډرون دغه لاره استعمالوي. او په دې برخه کې د پاکستان د مطبوعاتو اقرار، اعتراف، او د پاکستان د لوړ پوړو مقاماتو اعترافونه، او د امریکا د متحده ایالاتو اعترافونه د دې وړ دي چې موږ په هغې باندې استناد وکړو. دا چې پاکستان په داسې وخت کې اسناد غواړي، دا په افغاني پرهرونو پورې خندا کول دي، او یو بربند شي باندې اسناد غوښتل. زه فکر کوم چې د دوی حماقت به وي، نه زموږ حماقت. طالبانو له هغې وروسته پاکستان ته خبرداری ورکړ چې د افغانستان په هوایي حریم د امریکا د بې پیلوټ الوتکو ګرځېدل زیات شول. امریکا په کابل کې د القاعده پر مشر ایمان الزواهری د ډرون برید او وژنې ادعا وکړه چې تر اوسه پر اسلامي امارت نیوکې او فشارونه دي. کارپوهان وایي پاکستان د افغانستان په تړاو ښه نیت نه لري او دوی سره باید پرېکنده چلند وشي. د افغانستان د هوایی حریم، ځمکني حریم، او د افغانستان د حدود عربي ساتل د وزارت دفاع د هوایي قواو او د امنیتي ځواکونو مسؤلیت. موږ هیڅ اړه نه لرو چې د پاکستان په هکله خبرې وکړو، ولې پاکستان په کافي اندازه په دې څو لسیزو کې زموږ هیواد ته هغه زیانونه رسولي چې د افغانستان په تاریخ کې بل هیواد نه ور رسولي. دوی باید عملاً د پاکستان د دغو تیری پر وړاندې بل مقابل هغه قاطع عمل وکړي چې بیا پاکستان دا جرات ونه کړي چې د افغانستان هوایي حریم ته داخل شي. تحلیل دا ده چې پاکستان د افغانستان په تړاو د مخالفت ستراتیژي بدله کړي او په نړیواله کچه هڅه کوي افغانستان په انزوا کې وساتي.